خانو while loop چې کوم دی کنه نو هغه actual دغه سی یوز دی هغه ډیسکس کوو نو اکثر تاسو گیم کوي کنه چې گیم ختم شي تاسو چې do you want to play again yes یا نو چې ته yes کې هغه بیا سٹارټ شي نو دا شانتي موږ اوس یو پروګرام جوړو دا آوټپوټ بدای شي enter first number enter second number دا دې سم براشي بیا وته ته وایي do you want more additions yes یا no اوس به دې چې یوزر یا yes لیکي او یا no لیکي کو no لیکي نو بس پروګرام خو ختم شي او که yes لیکي نو بیا به څه کیږي بیا به کو ایگزیکیوټ شي کنه enter second number د دې سم براشي بیا وته ته وایي چې do you want more additions په خبره باندې ورسېدي نو اوس دې چې د یوزر خو خدا the user خو خره چې هغه یې سکی او کنو کوي کنو کې نو راوي چې thank you for using our app our software نو اوس دې ځکه خو ماته پته نشته کنه از پروګرامر چې د لوپ بسوزل چلیږي کښته ماته نشته کنه دا خو د یوزر په داو باندې ډیپند کوي په یس او په نو باندې نو ګورو چې دې لپاره به کنډیشن څنګه لیکو دو نمبر به جمع کوو نو هغه لپاره دوه ویریبلز لرو او یو به د یوزر نه یس یا نو تاسو کو نو هغه لپاره به څنګه ویریبل لرو یس نو وسیب څه کې سٹور کیږي کم قسم ویریبل یس نو string کې وسټرینګ کیږي بولین کې صرف true false سٹور کیږي کوئی شي پدې نو دا ما انیشلی سکو یس مې کو while چې تر څو پورې choice equal وي د څه equal وي د یس خو دلته مسله دا ده کنه چې مونږ دوه شیزونه هغه ډبل از equal to سره کمپیر کوو کنه خو چونکه دا string دی نو دا د equals function سره به ته کمپیر کوي choice dot equals yes نو په دې choice کې څه پراته دي yes او دا د yes برابر شو نو کنډیشن صحیح شو کنه s out enter first number and 1 is equal to input dot next end s out enter second number and 2 is equal to input dot next end s out sum is equal to plus and 1 plus and 2 clear the خبره کنه yes خو زم چې دلته کې اوس دا choice دوباره نشي سکول وړي چې بره راشي نو ګورو چې choice کې به سی وي نو s out do you want more additions yes یا no ٹھیک ده او دې کې به user څه کوي choice is equal to input dot so next صرف next ځکه چې څه هم ته ملایي string ٹھیک ده چې دې ځکه د input والی دنه بس به کنټرول چرته راځي واپس به کنډیشن ته راځي کنه خره دینه ته true یا false ملایي choice dot equals yes که چېرې choice کې yes وي خو ټیک ته او که choice کې څه بل څه نه دا کنډیشن به غلطي کیږي ٹھیک ده او دا لوپ چې ختم شي نو لکه پرنټ کوشي
thank you for using our app. ٹھیک ده پوه نه شوي پوه شوي که نه نو خدامه یو ځل د کسته نه یس کړی دی مسله دا چې زم چې دا یو ځل خو دا وچلیږي که نه یو ځل خو بس دا اسې مونږ چلولو غواړو د هغې نه پس به تپوس کوي چې لکه نور ایډیشنز کې او که نه کې پوینټ باندې پوه شوي ګوره انټر فرست نمبر دا سټیټمنټ دلته دی که نه مطلب دا په لوپ کې دننه دی نو دا لوپ یو ځل دا چلیږي او ولې چلیږي ځکه چې په دې چویس کې الریډي موږ یس سټور کړی دی نو یس او یس برابر شو اوس موږ 2 نمبر یې ورکو به سم شو بیا به تپوس کوي چې نور دغه کې او که نه کې لیټ سپوز 7 او 8 نو دی نه به څه راشي 15 رالو که نه او اوس وایي چې do you want more additions yes یا no نو که زه نو کما نو دا به چېرته سټور شي چوایس کې او دلته کې به راشي نو no dot equals yes غلط شو نو لوپ به څه شي ختم به شي ښکته به څه راشي چې thank you for using our app خو که دلته کې زه yes کوم نو دی به بیا څه کوي خو یو خو دا الن دلته نه ما ختم کو چې دا انپوټ دی هم په دې ځای کې واخلي enter first number 7 enter second number 9 then value 16 او زه ورته ما yes نو اوس به دوباره کنډیشن بر ټیک شي کنه نو بیره enter first number خیالم دی ورته نو دی اوس بار راځي چې لکه نور ایډیشنز کې کنه کې چې تر څو ورته yes yes لیکه دی روان وي خیالم دی او چې ته نو بس دی به سوشي thank you for using our app نو دا د while loop actual use دی چې تا ته پته نه چې دا وسوزل چلیږي نو دا سه کنډیشن چې هغه د یوزر په انپوټ ډیپند کیږي نه نو دې کنډیشن ته څه ویل شي sentinel condition دا غیر انکریمنت او انکریمنت لکه دې کې ګور انکریمنت نشته نو ضروري چې په هر پروګرام کې وایي لکه موږ وایو چې د لوپ 3 پارټس دي ضروري نه چې همیشه به ماغه 3 پارټس وي سو نور لوجیک په کوم کې دي ساجي موږ په پار لوپ کې انیشلایزیشن په کنډیشن کې درنه کاوه نه وایل لوپ کې کوی کنډیشن کې نه خو دا یې بیلز یو د انیشلایزیشن لکه مطلب فار لوپ موږ یو اند آی equal to 1 او بیا انیشلایز نه بس سیمیکالن بو کنه بیا به کنډیشن ته دزه کې نشو کولای دا خو جوړ داسې دی ټیک شو دا به ان شاء الله به عمده پروګرام به زبر ډو وایل لوپ سره جوړو نه کې به دا نورم بیا کلیر شي ځکه چې دی کې لکه زه غواړم چې دا د یو ځل او چلی کنه without any condition checking نو ډو وایل لوپ ایگزیکټلی ما کار کوي هغه یو ځل اسیم چلیږي یا کنډیشن آی کې اند کې چک کیږي نو ډیر پر ازیات موضوع ډو وایل لوپ ته په ان شاء الله بیا سبا